السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. دوستانو، نن زه تاسو ته ښیم چې په کومه طریقه به تاسو اولني 1000 سبسکرایبر پوره کوئ او 4000 غنټې واچ ټایم. نو د هغې دپاره تاسو له پکار دي چې زموږ چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ او د بیل آیکون وشرنګوئ چې موږ ته پته ولګي چې زموږ ویډیوز هم څوک ګوري. نو دوستانو، په هغې کې د ټولو نه اول او اهم شی چې دی د یوټیوب چینل دی. هغه ټول خلک لګیا دي چې د یوټیوب نه خلک پیسې ګټي او د یوټیوب، خو په دې طریقه یې څوک نه دي پوهه چې څنګه پیسې ګټي د یوټیوب نه. نو نن به زه تاسو ته ښیم چې خلک به ترې څنګه پیسې ګټي او بذات خود څوک چې زما دا ویډیو ګوري ته به ترې څنګه پیسې ګټې. نو د هغې دپاره دوسته د یو چینل ضرورت دی. ته به ځان له په یوټیوب چینل جوړ کړې او ځان له به یو کیټګري خوښه کړې چې په هغه داسې کیټګري به خوښه کړې چې ته په هغې باندې همیشه دپاره کار کولی شې او مخکې پرې تللی شې. داسې نه چې ته کار کولی شې، ته یې انجینیر او ساعتې غواګانې، داسې به نه کېږي. نو ته به ځان له د خپل متعلق سیسټم جوړی او خپل متعلق کار به کوې چې ستا څنګه تجربه یې په کوم شي کې، نو په هغه متعلق کار به کوې او په هغه طریقه کار به مخکې ځې. نو د هغې دپاره به ته یو کیټګري چوز کړې، خوښه به کړې چې یاره زه به په دغه کیټګرۍ کار کوم او په دغې باندې به زه ویډیوز جوړوم او یوټیوب ته به اپلوډ کوم. نو انشاءالله چې ستا چینل به مخکې ځي او ګرو به کوي. دوستانو، دونه مشکل کار نه دی، اسان کار دی او ډېر په اسانه طریقه خلک د دې شي نه ډېرې زیاتې پیسې ګټي. خو موږ پښتانه صرف د یو بل خپو راښکودو ته تکړه یو چې د یو بل خپې راکاږو، زموږ نه دا بل مخکې لاړ نه شي. نو په دغه وجه باندې زموږ لږ شاته پاتې یو. نو موږ له پکار دي چې موږ په یوټیوب باندې کار وکړو او روپۍ ترې وګټو.